بسم الله الرحمن الرحيم واجب الاحترام استاذ محترم پروفیسر ڈاکٹر عباسین سردیس صاحب قابل قدر حنیف کیس سے بیر زیاد قابل قدر اقبال شاکیر سے نواز سے اسٹیج نا اسٹوڈیو درنو متبر نامو او د بنیر مینانا کو خلق السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دا مدونا پا عذاب یم توے واو مدونا پا عذاب یم توے واو عذابم غریب یم خراب یم توے واو عذابم کور د پختون لنگ شتوے ډیر خو زویم کور د پختون لنگ شتوے ډیر خو زویم سوی یم کباب یم توے واو زویم ورکشو مورکیگم توے حد دے زویم ورکشو مورکیگم توے حد دے زویم وتے د نصاب یم توے واو زویم زلی ونے کیگم توے آہا زویم زلی ونے کیگم توے آہا زویم دکتا دا قصاب یم توے واو منہ کم دا نواز کو چیزی مستوی پروگرام پر آوستم دیر وقت بنا دم دوستات پر اجازہ بانی بتازہ کلامیم صرف یو غزر بم صرف دائیم ہم مخی دوشی رونے چھے خجی گناہ دی اوکرا خدی خجی گناہ دی اوکرا خدی اوکرا نجی نبیا دی اوکرا خدی اوکرا وگیوی غلا دی اوکرا خدی اوکرا وزارشم لما دی اوکرا خدی اوکرا غزل لیجی چھے زما شیر زما پیغام دی او خام زما شیر زما پیغام دے او خام دے آو جی مینہ دا الہام دے او خام منہ زما شیر زما پیغام دے او خام دے آو جی مینہ دا الہام دے او خام دے او دا سر دے دا تا ندا دا پختون دے دا سر دے دا تا ندا دا پختون دے آو جی بلکل قتل حام دے او خام دے منہ درا سر دے منہ درا سر دے دا تا ندا دا پختون دے آو جی بلکل قتل حام دے او خام دے او مرا کفر دے الہاد دے او فتوہ دا مرا کفر دے الہاد دے او فتوہ دا دلتا مرک پدی الزام دے او خام دے مرا کفر دے الہاد دے او فتوہ دا دلتا مرک پدی الزام دے او خام دے او خوال راشی راتوائی تخبری خوال راشی راتوائی تخبری وست حسنم بر